اوس بل ټاپک به ډسکس کوو د روټ اف ډرګ اډمنسټریشن د سلیکشن نه بعد چې د روټ اف ډرګ به څنګه سلیکټ کیږي د هغې دپاره هغه 6 پوینټ کوم چې موږ ووي اوس دا کلاسیفیکیشن د روټ اف ډرګ اډمنسټریشن څنګه شوی دی نو دا په دوو طریقو باندې شوی دی یو زموږ سره دی سیسټامیک او سیکنډ نمبر دی لوکل نو که موږ وګورو په سیسټامیک کې زموږ سره کم دي په سیسټامیک کې زموږ سره انټرل روټ انټرل کې بیا زموږ سره 3 دي اورل سبلنګول او ریکټل دغه شانتي په سیسټمیک کې دی بل سایډ ته که موږ راشو پیرنټرل نو په پیرنټرل کې انهیلیشن انجکشن او ټرانسډرمل دي دغه شانتي بیا فردر انجکشن چې کوم دي هغه انټراوینیس انټرامسکولر سبکوټینیس انټرا ارټیریل انټرا ارټیکولر انټراثیکل او انټراډرمل دغه شانتي لوکل ته که موږ راشو په لوکل کې نو په لوکل کې فرست نمبر دی سکین ټاپیکل انټرانیزل اکولر ډراپس او بل زم سره دی میوکوزل تھروټ ویجاینا ماوث ایر انهیلیشن او ټرانسډرمل که د روټ اف ډرګ اډمنسټریشن د هغې بل کلاسیفیکیشن موږ وګورو نو هغه یو شی په انټرل پیرنټرل او په ټاپیکل کې نو په انټرل مین اورل نو په اورل چې دی څه سکالرز وایي څه ریسرچرز وایي چې په انټرل کې اونلی اورل راځي خو څه ریسرچر وایي چې نه په انټرل کې زموږ سره اورل سبلنګول او دغه هم راځي ریکټل روټ هم راځي خو دلته چې کوم ریسرچ دی نو هغه وایي چې په انټرل روټ چې دی هغه اونلی اورل راځي دغه شانتي بیا په پیرنټرل کې زموږ سره څونه دي په پیرنټرل کې زموږ سره انجکشنز انهیلیشن ټرانسډرمل او ټرانس میوکوزل دي دلته کې مونږ کتی شو انجکشنز انهیلیشن ټرانسډرمل او ټرانس میوکوزل نو دا به څه کې دي دا په پیرنټرلز کې دي نو اورل چې دی که د مونږ د اورل خبره وکړو نو اورل اونلی تھرو ماوث او پیرنټرل چې کوم دی نو پیرنټرل کې بیا فردر دا سب ډیویژنز دي او ټاپیکل چې دي نو دا په سکین باندې دي دغه شانتي فرست د ټولو نه اولنی چې کوم دی نو اورل روټ دا به په ډیټیل سره بیا په فردر بل لیکچر کې وایو اوس اونلی شارټ ویو د دې کو چې اورل څه ته ویل کېږي نو اورل کیویټي بکل کیویټي په اورل میوکوزا تھرو د اورل کیویټي په ذریعه باندې چې کوم ډرګز دي نو هغې ته څه ویل کېږي هغې ته ویل کېږي انټرل روټ یا اورل روټ دا ځي د اورل نه سټمک ته په سټمک کې د هغې ډس انټیګریشن کېږي که سالډ فارم کې وي که ټیبلټ فارم کې یا کیپسول فارم کې وي نو د هغې به لاول کېږي ډس انټیګریشن بیا به ډیزولوشن کېږي او بیا به په سمال انټسټاین کې د هغې ابزاربشن کېږي دغه شانتي پیرنټرل روټ کې مونږ فرست نمبر وایو هغه دی انجکشن نو انجکشن کې دوه قسم دي فرست نمبر دی انټراډرمل نو انټراډرمل مطلب څه دی په سکین کې د سکین لیرز دي اپیډرمل انډوډرم او اکټوډرم نو دا هغه سکین لیرز دي په سکین کې دننه چې کوم انجکشن کېږي دیټ از کالډ انټراډرمل سیکنډ نمبر په دې وسې بیا دی سبکیوټینیس مین چې دا د سکین نه لاندې د سکین لیر نه لاندې هغې ته سبکوټینس وي نو کوم انجکشن چې د سکین د لاندې کېږي هغې ته سبکوټینس وي ها بل تھرډ نمبر چې په دې کې دی نو هغې ته څه ویلی کېږي تھرډ نمبر ته ویلی کېږي انټرامسکولر نو انټرامسکولر دی په مسل کې یا په ګلوټیل مسل کې یا په ډلټاید مسل کې نو دې ته څه ویلی کېږي دې ته انټرامسکولر ویلی کېږي بل 4 نمبر چې دی نو هغه انټراوینیس مین آی وي کم انجکشن چې په وین کې کېږي هغې ته انټراوینیس ویلی کېږي او 5 نمبر په دې کې دی انټراپیروټونیل نو انټراپیروټونیل مین په پیروټونیل کیویټي کې چې کوم ډرګ انسرټ کېږي کوم انجکشن کېږي هغې ته انټراپیروټونیل وایي دغه شانتي کې په دې بل سایډ ته موږ وګورو نو په هغې کې دی انټرا ارټیریل فرست نمبر نو بعض ډرګ چې دي نو هغه د لوکل افیکټ دپاره ورکړی کېږي هغه په ارټیریل په آرټري کې هغه ورکړی کېږي نو هغې ته وایي انټرا ارټیریل سیکنډ نمبر دی انټراثیکل نو انټراثیکل هغه روټ دی چې دا په سپاینل یا سریبرو سپاینل فلویډ ته چې کوم ډرګ
نه پاس کیږي او هغه ته یو بیریری نو دا ډایرکټ د سریبروسپاینل فلویډ کې ورکیږي، هغه ته انټراتیکل ویل کیږي. دغه شانتي بل روټ چې کوم دی انټرا ارټیکولر مین په جاینټ کې کم ډرګز یا انټي بایوټیک یا سټیراید چې هغه په مختلف کنډیشن کې ورکیږي هغه ته هغه په جاینټ کې ورکوي، هغه ته انټرا ارټیکولر وایي. او لاست نمبر په دې کې د انټرا میډولري مین په بون میرو کې بعض ډرګ هغه بون میرو ته ورکول غواړي، په بون میرو کې نو هغه ته انټرا میډولري ویل کیږي. دغه شانتي کبل سایډ ته موږ وګورو نو سیکنډ نمبر په دې بس دی انهیلیشن روټ. انهیلیشن نو انهیلیشن مطلب څه دی؟ د انهیلیشن مطلب دا دی چې هغه ډرګ کم چې مونږ ورکو تھرو ریسپایریټري سرفیسز لکه ریسپایریټري سیستم په هغه کې لنګز په ذریعه باندې هغه ډرګ ورکړي، خاص کر انستیټیک ډرګ شو جنرال انستیزیا نو هغه په کم روټ باندې ورکړي، هغه ورکړي په انهیلیشن روټ باندې. دغه شانتي بل کوم وګورو نو بل روټ زموږ سره دی ټرانسډرمل. ټرانسډرمل مطلب څه دی؟ ټرانسډرمل مطلب دا دی چې کوم د سکین انساید د سکین نه لاندې هغه موږ په سکین په ذریعه باندې هغه پاس کیږي نو هغه کې مختلف دي. فرست نمبر په هغه کې دی اډهیسیو ټیپ. اډهیسیو یونټ داسې چې دا په سکین باندې لپاسه لګي او د دې ډرګز ابزورپشن کیږي د سکین نه یا په سکین لپاسه یا د سکین نه لاندې، دا اډهیسیو یونټ او هغه ډرګ چې دی رو په رو د هغه سیستمیک سرکولیشن ته د هغه ابزورپشن چې دی نو هغه سلولی او ګریجولی کیږي. دغه شانتي که موږ وګورو نو په سیکنډ نمبر په ټرانسډرمل کې دی اننکشن مین دا داسې ډرګ دی چې دا موږ په ربینګ باندې د آینمنټ فارم کې دا موجود وي او په سایډ باندې موږ داسې وکړو د هغې مساج وکړو، د هغې ربینګ وکړو او د هغې اکټیو انګریډینټس چې دی تھرو سکین هغه پاس شي. بل ټایپس چې په دې کې دی نو هغې ته وایي انټوپوروسیس. انټوپوروسیس داسې یو طریقه چې دا زموږ سره په الکتریک کرنٹ په ذریعه باندې سکین ته انټر کوي او د هغې په ذریعه باندې دا د سکین نه پاس کېږي سیسټمیک سرکولیشن ته ځي. او لاست نمبر چې په دې کې دی نو هغې ته وایي جیټ انجکشن. جیټ انجکشن داسې چې دا د جیټ گن په ذریعه باندې په های پریشر باندې دا سکین ته انټر کوي او د هغې نه بیا دا چېرته کې ځي دا باډي ته انټر کېږي. دغه شانتي که موږ وګورو نو په ټرانس میوکوزل کې څه دي زموږ سره؟ په ټرانس میوکوزل کې زموږ سره یو دی سبلینګول. فرست نمبر سبلینګول او سیکنډ دی نیزل. سبلینګول مین د ژبې د لاندې او نیزل مین په د نوز په ذریعه باندې او ریکټل مین د ریکټم په ذریعه باندې. نو دې ته وایي ټرانس میوکوزل. ټرانس میوکوزل مطلب دا شو چې په دې کې به زموږ سره درې، یو دی سبلینګول فرست نمبر او سیکنډ زموږ سره دی نیزل روټ او تھرډ دی ریکټل. نو په دې طریقه باندې سبلینګول د ژبې د لاندې بعضې ډرګ چې کوم دي نو د هغې ابزورپشن د سبلینګول روټ نه په اسانه باندې کېږي نو هغه ډرګ مونږه د ژبې د لاندې ورکوو. دغه شانتي نیزل چې کوم دی نیزل هغه د نوز په ذریعه نیزل میوکوزل میمبرین په ذریعه او ریکټم چې دی د ریکټر په ذریعه باندې هم بعضې ډرګ چې کوم دي نو هغه باډي ته پاس کېږي. دغه شانتي دې ته وایي روټ اف ډرګ ایډمنسټریشن. نو دا روټ اف ډرګ ایډمنسټریشن خو به ون بای ون مونږ ډېر په ډیټیل سره لکه فار ایگزامپل انټراډرمل روټ مو واخیستو نو انټراډرمل روټ د دې اډوانټیج څه دي، د دې ډیس اډوانټیج څه دي، په دې کې کم کم ډرګ استعمالېږي نو دا به په ډیټیل سره یو وایو. اوس چې دی نو دا خو د دې صرف اوورویو و. لکه دلته کې موږ وګورو روټس اف ډرګ ډیلیوري یا روټس اف ډرګ ایډمنسټریشن. نو اوورویو د دې دا شو چې زموږ سره مختلف ډرګز دي او هغه په مختلف روټس باندې باډي ته دغه روټ ولا چا سلیکټ کړی دی نو هغه 6 پوینټس کوم چې موږ مخکې ووي چې په هغې کې فزیکل او کیمیکل سټرکچر اف د ډرګ یا زموږ سره سایټ اف ایکشن ابزورپشن ریپیډیټي ایکشن ریسپانس د پیشنټ کنډیشن مختلف دغه شپږ 6 پوینټ او د هغه 6 پوینټ په ذریعه باندې هغه ډرګ د هغې سلیکشن وشي د روټ. اوس هغه روټ فار ایگزامپل دلته موږ اخیستی دی فرست نمبر که دلته کې موږ وګورو فرست نمبر انټراوینیس. نو د انټراوینیس ډرګ ایکشن چې کوم دی دا زموږ سره ډیر زیات دی او دا ډیر کویک ایکشن ورکوي. نو بل سیکنډ نمبر انټرامسکولر دغه شانتي بیا سبکیوټینیس لوکل افیکټ لپاره ټاپیکل زموږ سره روټ دی. دغه شانتي انهیلیشنل روټ دی چې هغه د ریپیټ ټارګیټډ او یا د انستیټیک ډرګ دپاره انهیلیشن روټ استعمالیږي. دې سایډ ته که موږ وګورو نو په دې سایډ کې دلته کې موږ سره یا
اورل روټ چې دی نو اورل روټ چې دی د پورټر سرکولیشن او بیا لیور او د فست پاس میټابالیزم د دې کېږي. دغه شانتي په سیکنډ نمبر باندې دلته کې ریکټل روټ دی چې 50% فست پاس افیکټ کې د هغې ډرګز زموږ سره لاس کېږي. ښه بیا زموږ سره سبلینګول، نو سبلینګول چې دی د هغې ایکشن ریپیټ دی او پای کې فرست پارت میټابالیزم دومره نه کیږي. خابل انټراتیکل مین چې کوم ډرګ سریبرو سپاینل فلویډ ته نشي رسیدي نو هغه ډرګ مونږ بیا ډایرکټلی په سریبرو سپاینل فلویډ کې ورکو، هغه ته انټراتیکل روټ ویل کیږي. دغه شانتي ټرانس ډرمل مونږ وی چې په سکین کې انسایډ چې کوم ډرګ انټر کیږي سکین ته نو هغه ډرګ چې دی هغه ته څه ویل کیږي ټرانس ډرمل سسټینډ افیکټ لپاره چې په سکین کې پیچز کې دي یا امپلانټ دغه د دې هغه ډرګز وي چې کوم زمونږه سسټین افیکټ پکار وي. نو دغه شانتي د روټ اف ډرګ ایډمنسټریشن چې د دې اوورویو سیپ مونږ وي بیا د هر یو ډرګ چې کوم دی میرټس ډیمیرټس لکه افیکټ او ساید افیکټ او د هغې انډیکیشن کم ډرګز به په کم اورل روټ باندې یا ورکړی کېږي یا به په ټاپیکل ورکړی کېږي. نو د هغې هر یو ډرګز چې کوم دی د هغې افیکټ ساید افیکټ لکه میرټ ډیمیرټس دا به یو ون بای ون په ډیټیل سره وایو. نو هوپفولي چې تاسو په دې باندې پوه شوي یئ. که تاسو څه کوېسچنز کویري وي نو کمنټ سیکشن کې تاسو لیکلی شئ. لایک شیر اینډ سبسکرپشن به نه هیروئ. تھینک یو. الله حافظ.